درنو لدون کو په سلامونو مو هرکلای کوم زره لال زایم او تاسو تاو د باسونه ګوري د افغانستان د دفاع سرپرست وزیر ملا یعقوب مجاهد د قطر حکومت په رسمي بلنه د دوو ورځو لپاره قطر ته تللی. ملا یعقوب مجاهد به هلته له قطري چارواکو سره خبرې او ناستې ولري. له دې وړاندې د افغانستان د بهرنیو چارو سرپرست وزیر مولوي امیرخان متقي هم سفر کړی و چې هلته یې له امریکې ځانګړي استازي سره د افغانستان لپاره د افغانستان پر وضعیت سیاسي، اقتصادي او همداراز بانکي مسایلو باندې خبرې کړې وې. د نن شپې باس مو قطر ته د افغانستان د دفاع سرپرست وزیر سفر ده. په پروګرام کې را سره درې تنه قدرمن میلمانه دي، هر یو پخوانی سناتور محمد هاشم الکوزی او له امریکې څخه د پوهنتون استاد زمان ستانزی او همداراز له ترکیې څخه د افغانستان د ستراتیژیکو څیړنو د نړیوال مرکز مشر ډاکټر حاتف مختار. تاسو ښه راغلاست، وایم پخیر راغلاست پروګرام ته. ستانزای صاحب، تاسو د دفاع سرپرست وزیر پر سفر باندې څه نظر لرئ چې قطر ته کړی؟ سلام د تاسو ته ورسیږي او ستاسو میلمنو لیدونکو ته. زه فکر کوم طالبان له یو ډېر شدید انزوا سره مخامخ سوي دي. یولس میاشتې وروسته له څه په دنیا په مخ هیڅ هیواد نه دی حاضر سوی چې دوی پر رسمیت وپیژني. نو ځکه دوی کله کله اخوا داخوا منډې وهي د دې په خاطر چې یو تظاهر وکړي په دې چې دوی په انزوا کې نه دي. دې سفر کې مورد هم معلوم نه ده، نو کدای د دفاع د وزارت د سرپرست په صفت باندې قطر ته ځي، نو قطر وسلې جوړوي چې افغانستان ته ورکړي یا نور شان چې هغه دفاعي مورد ولري په افغانستان کې. زه فکر کوم دا یو هیڅ یو مورد نه لري. په وار وار اسلامي امارات دا خبره کړې ده چې نړۍ سره موږ په ښه روابطو کار کوو یا هم نړۍ لیوالتیا لري چې له موږ سره تعامل ولري. درسته ده، ما دوی یو څه ته متوجه نه دي چې هغه تعهدونه چې دوی له امریکایانو سره کړي په دا د مثال په توګه چې دوی ویلي وو چې د امریکا په قواوو یا د امریکا په منافعو ته به دوی ضرر نه رسوي، هغه په داسې شرایطو کې وو چې دوی د یوې سیاسي ډلې په توګه په خطر کې له امریکایانو سره خبرې کړې. هغه خبرې جلا دي. اوس دوی ادعا د دې کوي چې د افغانستان حکومت طالبانو د افغانستان د حکومت ادعا کوي. وخت په دې وخت کې دا چې دوی یو بل هیواد ته تهدید ولري وکړي یا ونه کړي دا هیڅ مطرح نه ده. هیڅ هیواد ډیپلوماسي چل چلن داسې نه وي چې دوی ادعا وکړي چې و زموږ په تاسې حمله کوو یا تاسو ته خطر کوو، طبعا څه نه کوي. اما په هغه وخت کې چې دوی یوه سیاسي ډله وه هغلته ضرور وه، په دې چې دوی رسمیت نه درلوده. اوس دوی ادعا د دې کوي چې د افغانستان حکومت ده اما له دې څه رسمیت نه لري، دا خبرې هیڅ ځای نه نیسي. خپله وزیر د دفاع نه ده تللی، د قطر هیواد په رسمي بلنې هلته سفر کوي. خو داسې تعاملات جوړېدلی شي، یا دوی وغواړي یا هغوی وغواړي. اما سړی فکر وکړي لکه چې ما مخکې وویلې، د دفاع وزیر په قطر د افغانستان چې په وچه محاط یو هیواد ده او قطر چې شاوخوا ته اوبه دي، جزیره غوندې ده، حتی د دوی جغرافیایي شکل هم ورته والی نه لري. څه رسي دې ته چې دوی به په دفاعي مواردو کې یو بل سره په څش باندې به خبرې کوي؟ خو قطر نه اسلحه جوړوي، نه د اسلحه صادرات لري او افغانستان توان د اخیستلو نه لري، په دې چې پیسې نه لري. نو دغه په خاطر باندې ډېر مشکل د سړی له دې نه داسې برداشت کړي چې دا سفر به مسمرې له دې نه به یوه ګټه ترلاسه شي. افغانستان ته دا سفر هېڅ ګټه نه لري؟ نه، څه ګټه به ولري که چیرې داسې وایي چې دا د افغانستان د افغانستان یو سفیري غوښتی وای یا سفیري منلی وای یا افغانستان په رسمیت پیژندلی. په دغه اوس شرایطو کې له رسمیت
په زندلو نه بل هیڅ شی د دوی د حاکمیت لپاره ضرورتره نه دي. نو کله چې ګټه نه لري بیا نو غوښتنه به چه شوي د قطر له دغه سفر نه؟ قطر ته زیاتر ګټه لري نظر افغانستان ته. د خلیج کوچني هیوادونه بحرین، قطر، دوبی، دغه هیوادونه چې دي، امارات، دوی غواړي پیسې زیاتې لري، اما غیر لغه کوم نقش نه لري د دنیا په سیاست کې. نو دغه په خاطر دوی ځینې دایې د خپل حکومت د پالیسي جز ګرځولی دي، لکه قطر حکومت په طور د مثال د فلسطین له دایې سره ډېر علاقه لري، حتی د سعودیانو په مخالفت سره هم دا کوشش کوي، او په زمن کې طالبانو ته هم دغه فرصت ورکړ چې په هغه وخت کې چې دوی یوه سیاسي ډله وه چې د امریکا له حکومت سره یا د احتمالا د کابل له حکومت سره دوی خبرې اترې وکړي. نو هغه د قطر د حکومت یا د قطر د دولت د زیات پیژندلې یا د یو سیاسي فعالیت په توګه هغوی ته ممکن ګټه ولري، اما افغانستان ته هیڅ ګټه نه لري غیر له دې چې دوی یو تظاهر په دې وکړي چې موږ په کامل انزوا کې نه وي. هره ورځ یا معمولا پخوا یو تعداد خلک ته اجازه نه ورکول کېده. قطر زیاتره د امریکې ځانګړی استازی یا د یو خپل امریکایان وویل چې زموږ په استازیتوب به له افغانستان سره خبرې کوي. فکر نه کوي چې د قطر خبرې د امریکې خبرې دي؟ که د امریکې خبرې هم وي، تر هغه وخته چې د امریکې استازی ځانګړی استازی ګڼل کېږي، دا معنی لري چې هغوی د طالبانو حاکمیت یا د دوی په اصطلاح باندې حکومت په رسمیت نه پیژني. که هر وخت یې په رسمیت وپیژني، بیا نو ځانګړی نماینده نه ده، بیا یو سفیر ورته پکار ده. دغه خپله د ځانګړي نماینده عنوان او القاب ښیي چې دغه خبرې به کوششونه به کېږي په غلا کې، منتها په رسمیت د دې په خاطر چې په رسمیت ونه پیژندل سي افغانستان، نو خپل نماینده ته ځانګړی نماینده وایي. او مشکل په همدې کې ده چې دوی کوششونه کوي، طالبان کوشش کوي چې داسې وښیي چې دوی د خپل په رسمیت پیژندلو لپاره یو پداخو منډې وکړي، اما هغه شی چې اصلي شرط د دې پیژندلو ده هغه ته هیڅ وخت نه ځي، او هغه د دوی مشروعیت ترلاسه کول دي چې د افغانستان له ملت نه دوی خپل مشروعیت ترلاسه کړي، چې د افغانستان ولس یا د انتخاباتو له لارې یا د جرګې له لارې یا له یو بل لارې نه طالبان خپل حکومت وګڼي. نو په هغه صورت کې د طالبانو حکومت مشروعیت پیدا کوي، وخت چې مشروعیت پیدا کړي بیا په رسمیت پیژندل اسانه کار دی. مننه مختار صاحب، ستاسو نظر د دغه سفر په اړه څه ده چې څومره د افغانستان لپاره اهمیت لري؟ محترم علیزی صاحب، سلام تاسو ته او ستاسو درنو میلمنو ته او د افغانستان ملت. وعلیکم السلام. اول خو دا دی چې هر سفر ځان ته موخې او اهداف لري. که موږ دا وایو چې دا سفر بیخي مفید او اغیزمن نه دی، نو فکر کوم دا د واقعیتونو نه به لرې وي. له بل اړخه افغانستان په ټوله معنا په انزوا کې نه دی. افغانستان اوس جغرافیه کې شکیلاک حضور نه لري. د قدرت جزایر امارت اسلامی افغانستان د پای ټکی کیښود. افغانستان یعنی اوسنی نظام په صراحت اعلان وکړ چې افغانستان پس له دنه د یو ملک او د هیچ چا پر ضد ولاړ نه دی. یعنی افغانستان جغرافیه نه د هند د پر ضد استعمالیږي، نه د روسانو او نه د چینایانو او نه د امریکا، بل افغانستان حق لري د خپلو ملي منافعو په رڼا کې چې افغانستان د دغې سیاسي انزوا نه وباسي. د قطر حضور په دې منطقه کې ډیر قوي دی. که تاسو د قطر فعالیتونه په مصر کې وګورئ یا د قطر فعالیتونه په دې خطه کې د ایران په هکله وګورئ، یا د دوی دغه بلاک د ترکیه سره دوی هغه
سیاسی او ستراتیژیک تړون وګوري، نو دوی د امریکا سیاسی، اقتصادی، فکری او ستراتیژیک کاونټر اما پارت یعنی مختار همکاران. صاحب دلته انتقاد دا اوسو چې قطر نه دی وسلو جوړولو کومه فابریکه لري چې باید دفاع وزیر هلته ولاړ سي او نه هم نور څه کولی سي. دفاع وزیر تنها مفهوم و معنا بدنی چې هغه اسلحه اخلي، استراتیژی تعلق هم خپل یو دفاعي تعلق دی. تاسو چې کله د ملي میکانیزم او دفاعي استراتیژیک خبرې کوي، اول باید د ګاونډیانو سره او د هغو ملکونو سره چې د سترو ملکونو استازي دي باید تعلق ولري. قطر ډیر مفید او مؤثر او اغیزمن پالیسی او استراتیژي د امارت اسلامي سره درلودلی. تاسو ګورئ کوم مذاکرات چې په قطر کې شروع سو، هغه مذاکرات آیا جمهوریت شن نه کړ؟ آیا شل کلن جمهوریت د پای ټکی کې نه شو؟ آیا دلته د قدرت جزایر له منځه لاړ نه؟ آیا امریکا خپله اعتراف نه کوي چې شش شپږ کامه 5 ټریلیون ډالر موږ هغه خلکو باندې په افغانستان کې پانګونه وکړ کوم چې د افغانستان استازیتوب نه کول؟ بنا دغسې سفرونه د ده لپاره ده چې افغانستان هم د سیاسي هم د اقتصادي انزوانه وباسي. د دفاع سرپرست وزیر سفر د څه لپاره قطر ته؟ څه غواړي قطر له دفاع وزیر نه؟ زه فکر کوم دلته یو ستراتیژیک ملاقات ده چې د سفر د قطر او امریکا او د افغانستان د دولت یا د نظام له طریقه کوي. افغانستان نړۍ ته وایي او قطر او امریکا هم په دوس مطمئن شوی چې طالبان د نورو ملکونو سره خصوصا د امریکا د منافعو پر ضد نه دي. یو خو خبرې دي چې موږ په فیسبوکونو کې یا سوشل میډیا کې یا په خبرونو کې او اورو، یو هغه ستراتیژي او استخباراتي تعلق دی. تکي مه هیروي چې دا باید هیر نه کړو چې قطر د امریکا سره هغه تعلق لري چې په دې خطه کې نور ملکونه نه لري. بناء همداسې دغه سفر کولی شي د افغانستان لپاره په 15 برخو باندې شاید ستاسو فرصت نوي چې زه تشریح کوم. یو دا دی چې افغانستان نړۍ ته او امریکا ته ژمن دی چې افغانستان به د امریکا د ملي منافعو پر خلاف نور کار نه کوي او امریکا به د افغانستان د ملي منافعو یا د افغانستان مخالفینو ته به اسلحه نه ورکوي. دا د مذاکراتو په میز کې. او بل دا دی چې د افغانستان هغه تیاری او هغه جازونه چې د ازبکستان او ترکمنستان او دې ملکونو کې دي او امریکا نو افغانستان ته ورکړي او د افغانستان نه پیسې اخیستي او مرسته یې کړي، اوس دا مه هیروي چې دلته یو سټیټ شته، یو ملک شته. دغه حکومت که څوک په رسمیت نه پیژني، اما افغانستان په رسمیت پیژني. د امارت اسلامي افغانستان د قدرت پر ګدۍ ناست دی. قطر به خپله غوښتنه مطرح کوي له دفاع سرپرست وزیر سره که د امریکي غوښتنې؟ قطر کله چې تاسو د یو ملک له طرفه ګمارل کېږي او تاسو د امریکا له طرفه وظیفه درکول کی، زه فکر کوم چې قطر په دغه جلسه کې به قطر د امریکایانو او امریکان به هم حضور لري. د امریکا د ملي منافعونه خبرې کوي او د افغانستان وزیر دفاع محترم مولانا یعقوب صاحب دا به د افغانستان د ملي منافعو په رڼا کې د خپل دفاع د وزارت تحلیل شي چې افغانستان په امنیتی لحاظ نور د هیڅ یو ملک لپاره ګورې. که تاسو پاکستان ته ګورې، پاکستان هم د امریکا د ستراتیژیکو انډیوالانو نه دی. که چیرې تاسو پخوا امارت اسلامي افغانستان چې دلته وو د پاکستان له لارې متلاشي شو، د طالبانو مشران ونیول سو، په دې لحاظ امریکا غواړي چې هغه د دوی ستراتیژیک کاونټر پارټان یا همکاران چې دي هغه دې هم په سی وي د امریکا ملي منافع د طالبانو له طرفه تهدید نه وي. افغانستان هم یو ملک دی، بېشک چې موږ یو غریب ملک یو، یو فقیر ملک یو، د اوبو سره لاره نه لرو، اما دا نشو هیرولی چې یو وطن یو، یو ملک یو، بالاخره یو تاریخ لرو، ځمکنۍ بشپړتیا لرو، یو ستراتیژیکه نقطه لرو، یو ژیوپولیټیکه نقطه لرو، دنیا سره باید تعلق ولرو. وړاندې تر دې چې دفاع سرپرست وزیر قطر ته ولاړ سي، د بهرنیو چارو سرپرست وزیر مولوي امیر خان متقی تللی و. دغه سفر لغه سفر سره ستاسو په تحلیل څه تړاو لري؟ په امریکا بهرنیو چارو وزیر صلاحیت د افغانستان
د ملي منافعو په رڼا کې د افغانستان بهرنۍ پالیسي تحلیلولی شي، اما وزارت دفاع کولی شي چې د افغانستان دفاعي او ستراتیژیک موضوع مطرح کړي. دا د امریکایانو او د قطر له طرفه دعوت دی. کله چې موږ وایو قطر د امریکا استازی دی، دلته د امریکایانو د منافعو لپاره کار کوي، نو قطعا داسې ویلی شو چې دغه دعوت به د ایالات متحده امریکا له طرفه وي چې د افغانستان د اسلامي امارت وزیر سره د افغانستان د دفاعي موضوع او ستراتیژیک موضوع په متعلق خبرې کوي. مننه کوم درنو دونکو، دا ملرو بیرته راګرځو. بیا هم خیر الاس الکوزه سیب، آیا پرختي افغانستان سیمه نړۍ ته په خطر ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. علیزه صاحب، تاسو ته او دواړو قدرمنو میلمنو ته او تاسو ټولو کارکونکو ته او د افغانستان شریف او مجید ولسته سلامونه وړاندې کوم. وعلیکم السلام. وکنم چې افغانستان 45 کاله جګړه تیر کړل او تقریبا یو کال کیږي چې جګړه د ختمېدل خواته ده، ان شاء الله کله الله جل جلاله رضا و. په دغه وخت کې لکه دوستانو چې خبرو ته اشاره وکړه چې ډېر وادونه تر اوسه پورې د افغانستان د رسمیت ته پیژندلو لپاره هغه څه چې افغانان غواړي او احکام او اسلامي نظام غواړي هغه تر اوسه پرې نه دي کړي. د پردې شاته او هاخواته چر څه خبرې کوي، خو په عمل کې تر اوسه هیڅ هم نه کړ ثابته چې افغانستان په رسمیت وپېژندل سي. یو لویه معنا هم دا ده چې دوی یو رقم په ډار کې دي، په وام کې دي، او د افغانستان د نامه سره، د افغانستان د ولس سره، د افغانستان د تاریخ سره سیاست لري. خو موږ پر ټولو نړیوالو باندې غږ کوو، پر اسلامي ټولنه باندې غږ کوو، پر اسلامي هیوادونو باندې غږ کوو، پر همسایه هیوادونو باندې غږ کوو چې نور د خدای وبېرېږي، د افغانستان ولس، د افغانستان خلک 45 کاله جګړه تېره کړه، نوره جګړه په موږ کې مطرفوي، نور افغانان په خپل منځ کې مزل اخته کوي، نور د افغانستان د خلکو د پاره، د افغانستان د ولسونو د پاره کده یوالي خبرې کوي، د انتفاق خبرې کوي، د مینې او محبت شفقت خبرې کوي، خلاص راوغځوي. کچیر د منافقت لپاره خبرې کوي، افغانان خپل په مابنس کې بیا پټواوي زل ورکوي، بیا یو د بل پر ضد باندې کار زل کوي، درته جاسوسي فعالیتونو ته ادامه ورکوي، دغه ښه کار نه دی. خو زه پر نړیوالم دا غږ کوم چې په دالس میاشتې حکومت کې ستاسو نارې ولي چې دا طالبانو راتګ اسلامي وادونو یا کوپارو ته یا ناټو ته دلته 40 کاله جګړه وترپله، او دلته د بم مور د بم پلار استعمال کړ، د افغانستان ولسونه دربدر کړ، د افغانستان خلک ټوک ټوک کړل، په ملناو خلک خپل د کورونو ځایونو څخه ولاړه، په لکاو خلک ټپیان سو، په لکاو خلک په شهادت ورسېدل. همدې امریکا، همدې ناټو د لاسه دوی یو رقم په دې کې په ډار دي چې موږ خو د افغانانو سره ظلم کړی، موږ خو افغانان دربدر کړی دي، موږ خو ته اټمي د اټمي بمانو تایریل ته استعمال کړی دي. آیا افغانان خو غیرتمن او کارمان ولسه داسې نه چې د خپل افغانانو بدل زموږ ته واخلي؟ په عموم کې تشویش چنین وجود لري چې په رسمیت افغانستان نه پیژني چی شته؟ اصلي تشویش هم دا دی چې د افغانستان تاریخ هم د دوه هیوادونو سره، چې افغانانو دلته یا پله انګریزانو ته ماته ورکړل، بیا روسانو ته ماته ورکړل، بیا امریکایانو ته ماته ورکړل. افغانستان هغه خلک دی، هغه ولس چې تاریخ دلته شته، چې تا پر کوم هیوادونو باندې بادشاهي او سلطنت او مدیریت او حاکمیت کاوه، دا کومه لړۍ چې ورسره روانه ده، دا دغه پخواني تاریخونو سره دوی مشاوې کوي. د هغو تاریخونو ته ګوري، د احمدشا بابا او میرویس نیکه او هغه خواته ګوري، دا اوس ټولنې او دا اوس نظام حاکم نظام ته په هغه سترګه ګوري چې خدای موږ ته ضرر او تاوان ونه رسېږي، زه هم تاسو ته ضرر او تاوان نه رسېږي، موږ دربدر یو، زموږ پر ټپونو باندې ملحم توی کوي، نورې مالګې مه پر توی وي. دغه تشویشونه چې دوی کوي، دغه وامو ډار چې دوی لري، زه دوی ته وایم چې مشکل نشته، خو تاسو په لوی لاس همدا ولس، همدا خلک ځان ته متوجه کوي چې تاسو خپل غچ واخی. لاس میاشت تیر سولې، اولس میاشت تیر سولې، او آیا او زمینی کلمرو د افغانستان 40 میلیونه یا 45 میلیونه نفوس، مثال څلور دیرش ولایت، 300 ولسوالۍ، ټول راځي د افغانستان د حاکم یا اسلامي نظام په لاس کې ده، په کنټرول کې ده، ولې په رسمیت نه پیژني؟ دا چې انتخاباتي نظام نه دی راغلی، په انتخاباتي دغه طرفان یعنی دا نظام، یعنی دا واک نه درغلی، سیدی چې نه درغلی، زموم چې نه درغلی، منګر خود دلته 45 کاله جګړه، فرصت په کار دی، زغم په کار دی، تعامل په کار دی. نړیوال خصوصا امریکا په وار وار دا خبره کړي چې موږ تشویش په دی لرو چې افغانستان څخه موږ ته په امنیتي برخه کې خطر نه وي. علیزی صاحب، زه اوس امریکایم، ته تاسو اوس هم دلته جاسوسان په افغانستان کې لري، ستاسو د جاسوسانو څخه پوښتنه وکړي په ټول افغانستان کې په کوم ځای کې تاسو ته ګواښ متوجه شوی دی؟ چیرې دی هغه تراګری ډلې؟ په خو تاسو ویل چې دوه ویش ورګانون او دوه ویش ډلې په افغانستان کې مخالف ډلې د حکومت کار کوي، بس خو دغه طالب فضل ته حکومت حکم دی، یو داعش مثال، یو دا مقامات والا، دا دوه ډلې، نور هغه شل ډلې یا تلش ډلې کم دي، امریکایانو، ناټو،
حکومت خلق نور شل دلی کم دي شتستل ته خو د وژ دلی ویل زوم هیڅ نو تشویش مشکلات د ثبوت او د اسناد او د مدارک په وړاندې هیڅ نو اسناد امریکا نه لري. پاکستان، ایران، تاجکستان، هندستان ټول په وار وار ویل چې موږ د افغانستان له موجوده وضعیت څخه تشویش لرو چې نامني موږ ترانسي څنګه ورسیو په کوم لار چیرې دي په کوم سرحد کې تاسو دلته دغه څوک چې دلته د افغانستان د حاکم نظام په ضد باندې کار کوي یعنی وسلوال فعالیت یا نظامی اساسي فعالیت یا د دوی بیرغ ولاړ یا هغه څه چې کوي چې دوی د ګواښو مشکل او ستونزې په کوم سرحد کې مهرباني ایرانیانو مهرباني چینایانو تاجکیانو مثال پاکستانیانو نور هیوادونو په کوم ځای کې چیرې دي ثبوت او اسناد مدارک راوړي زم دا ټولې بې بنیاده دا ټولې دروغ دا ټولې هغه شبکې دي چې مثال دغه نظام د حکم نظام رنګ بدی زوام چې دغه شان ته باید موږ نور دغه شان ته باید پاره کړی تجربه ته په کتو موږ سیمې ته ضرر رسولې کې سیمې افغانستان سیمې افغانستان ته ضرر او تاوان رسولې زما په ملنو ملنو انسانانه در بدر کړل زما په لکاو لکاو خلک په شهادت ورسول زما شزی او ماشومان په شهادت ورسول زما په ماجتان مدرسې دینی مدارس ته تاوانونه زیانونه ورسول زما کډرونه نن په افغانستان کې در بدر سه یو څوک هم نسته ګرځي راځه بوتل د خپل د امریکایانو پالیسی ده ولې دی بوتل هغه چا چې دلته د بیت المال مصرف پرسو هل تا هغه چا چې دلته د افغانستان د آینده د جوړېدلو لپاره د افغانستان د بیا رغونې لپاره د افغانستان د پرمختګ لپاره کار کوي امریکایان ولې بوتل راځي د خپل بیت المال چې چا چې مشتري ولې چا چې ډاکټر اخیسته چا چې په نورو بخښونو کې کار کړی تا خو افغانستان ضرورت ورته لري تا چې دلته دغه وکړه په برسونو کورسونو په ارنامه چې ګرځي تایره په ډکټه بودی ته ولې راځه بوتل ورته ځکه افغانستان دی دا ولست ملت دی د افغانستان د ټولو خلکو کور دی د افغانستان دی هیڅ چانه دی وازی د هیڅ ډلې نه دی د افغانستان هر وسیدونکو چې په هر یز په هر تنظیم په هر ژبه په هر ګون په سره د افغانستان د کور دی دا دی ور ډلې نه دی چې څوک راځي چې د حکیم افغانستان زما دی دا د افغانستان د ټولو خلکو دی د ټولو کور دی د افغانستان جوړېدل د افغانستان آبادېدل د افغانستان پرمختګ د افغانستان بهبود د افغانستان پرمختګ ورورګلوي یووالی مینه او شهبت شفقت افغانانو کار دی نن چې دفاع وزیر تلل دی دغه ته قطر ته تا دفاع وزیر دی دا د افغانستان ټول وسلوال ځواکونو په راس کې څوک دی دا هغه څوک دی چې نړیوال ټول هغه ارګانونه چې د تاجکستان پاکله ازبکستان پاکله د خپل حق تایرو چې هغه زما بیت المال دی زما ننګ او ناموس پر دغه باندې راګرځي یوه تایره تڼۍ بوتل ټولو خلکو نه ول چې تڼۍ خاین دی نن تا یو سل څو تایرې بوتللې تاسې سم یاست تاسې خاینان یاست ولې دې بوتللې ولې دې زما تایره دي نن په زما اوایي ځواک ته په چیلنج کې واچوه ولې دې په مشکل ورلای دې چې خراب نسی نه دوی خپل ځانونه خپل نه پسې پښې ورساو دا خو تاک نه درلودی چې تا هغه زما د بیت المال تایره په دې کې کونډه یتیم بیچاره هر څوک په دې کې عقل لري نن تاجکان او امریکایان ولاړ دي چې وایي نه ورکوم زه تاجکستان ته ورکوم زه اوکراین ته ورکوم دا ستا پلار نه سي ورکولای دا زما ملکیت دی ما ته را کړی کدي په مرسته را کړی کدي په شفقت د افغانستان په پوایدو کې د افغانستان په ملي ځواک حسابل سوی دي نن چې د مولوی یعقوب تګ قطر ته زه یو لوی عملم دا بولم چې مولوی یعقوب د خپل هغه ځواکونو دغه اوایي ځواک چې په تاجکستان او ازبکستان کې ولاړ دي په دې عقله به د قطر سره خبرې کوي چې امریکایانو ته دی وایي چې ولې دغه خبرې دي وکړي چې دا زه تاجکان ته ورکوم نوخته ما ته غواښ مې جوړو سید طالب زه غواښ نه در جوړو نو ته ولې ما ته غواښ کوې خبرې کوي ته ولې ما ته غواښ کوې زما پر ملي منو نامې سپین ته تیرې کوي تا خو هغه شان دي چې زما ملکیت ته ورکه بل چا ته ورکه کله چې تڼای په یو تیارې باندې ترننه نه خلاصيږي چې خاين ورته ویل کی دغه چا چې لسلو نه زیات تیارې وړې دي ته څنګه مرکه زوان چې هغه چا چې دغه تایری به ولیدې زما څو تایری به ولیدې او د افغانستان ملي سرمایه ملي بیت المال د افغانستان د نوامس څخه ساتنګم دا تایری کی د اصلي ملي خاینان دغه ولیدې زما تایری به تللې ولیدې تاجکستان ته ورسولې دا قاسم دلته ته د طالبانو و هم د مرکو د علا په لاس کې دی ته چې چوکې دی غوښتل موکب دی غوښتې ډالر او پیسې دروانی وي په هغه وخت کې دلته وی نن چې د مارکس سره مخامخ ولې تا تایری وځل ولې دا خو ملي خاینات نه بیا د اوسره ملي حساب وسی مننه درنول دونکو د ملرو بیر تر راګرځو بیا هم خیر الاس ستانزای سیب افغانستان اوس جغرافیا د اسلامی امارات په لاس کې دی افغانستان او نن جزایر د قدرت نسته هغه مرکزی حکومت چې باید موجود وي شته دی مختار سیب نظر و نو په دغه نظر چې افغانستان په انزوا کې ده غلط تحلیل ده دا درست نه چې افغانستان په انزوا کې نه ده ما داسې نه دی ویل چې افغانستان په انزوا کې ده ما ویل چې طالبان په انزوا کې دي دلته فرق لري افغانستان په انزوا کې نه ده
اما مشکل دلته داسې ده چې طالبان ادعا کوي چې دوی د افغانستان حکومت دی، موږ چې د یو دولت تعریفوو، دولت جوړ سوی ده له یوه حکومت او له یو ملت نه. په دغه معادله کې، په اوسنۍ معادله کې، ملت مطرح نه ده. طالبان درسته ده چې سر تر سر د افغانستان حاکم دي، پس طالبان حاکمیت لري، مسلط دي، قوا لري، او توپک لري، داسې ده. اما دا اوله مرحله ده، دې ته حاکمیت ویل کېږي، اما حکومت نه ویل کېږي. حکومت هغه وخت ده چې معلوم سي دغه حکومت په چا، دغه خلک په چا حکومت کوي، او هغه خلک دوی ومني. وخت چې خلکو دوی ومنل، یا د انتخابات لار، یا د لویې جرګې لار، یا له بلې نمایندګۍ له لارې نه، وخت چې ملت پکې مطرح سي، حکومت جوړېږي. تر هغو چې ملت پکې مطرح نه وي، دا حکومت نه ده. د قطر د نقش په اړه هم خبرې وسوې چې قطر موقعیت د هغه نږدېوالی له امریکې سره، بالاخره په دغه سیمه کې هغه اصلي موقف او موقعیت، دغه هغه مسایل دي چې نسو کولی دا له یاده وباسو. د سولې خبرې چې جمهوریت پې ختم سو، امارات راغی، دا ټول هغه د قطر خبرې وې. درسته ده، جمهوریت چې دلته و هغه په رسمیت پېژندل سوی حکومت و، خلکو نړیوالو هغوی ته پیسې ورکړې، په بانکو کې وی له موژتره معامله یې کوله، ډیپلوماتان یې درلودې. هغه په رسمیت پېژندل سوی حکومت و، د هغه له خاطر هغه تیاری چې اوس په ازبکستان او جایو کې دي، هغه په دې حساب باندې اوس چې طالبان ادعا کوي چې موږ ته پیسې راکوي، پیسې خو د طالبانو نه، پیسې د افغانستان د ملت دي، د ولس دي. نو طالبان باید ثابته کړي چې دوی د دغو خلکو، د افغانستان د ولس نمایندګان دي، د هغه ملت په مقابل کې دوی حکومت دي. حکومت باید وګڼل سي هغه وخت کې چې دوی مشروعیت پیدا کړي. دوی ته سیاسي مشروعیت وایي. چې دوی سیاسي مشروعیت ترلاسه کړي، بیا نه هغه تیاری څوک ترې اخیستلی سي، نه پیسې ترې کنګل کولی سي، هېڅ شی هم نسي کولی. اسلامي امارات هم وایي چې دا د ملت پیسې دي، اما امریکې ته وایي چې تاسو ظلم په ملت باندې کوئ، د ملت پیسې بیرته ملت ته ورکړي چې دغه وضعیت ښه سي، او دا چې موږ سره څه مشکل لري هغه زموږ او تاسو تر منځ ده. نو ملت ته یې چا ته ورکړي؟ ملت خو باید یو نماینده ولري، یو رئیس ولري، یو وزیر ولري، یو حکومت ولري. څه وخت چې ملت د طالبانو په یرغمل نیولی په یو شکل سره، چې طالبانو خلکو ته وایي چې موږ د تاسې حکومت یو، اما تاسې ته رایه نه درکوو، تاسې ته حق نه درکوو، تاسې ته د حق د انتخاب نه درکوو، تاسې ته لوی قانون اساسي چې دوی لیکلی په ټوله کې یوه کلمه، د ملت کلمه یو ځل راغلی، چې هغه د افغانستان ملت رن مفهوم ده. دو ځلې نور هم د خارجي ملتو په باره کې. نو درسته ده، اما دوی خدا نه افغانستان خلکو ته ثابته کړي، او نه دنیا ته ثابته کړي چې دوی د افغانستان د خلکو نمایندګي کوي. دوی څه یوازې کار څه کړی ده؟ په خپل حاکمیت کې خلک محروم کړي دي، له تحصیل نه، له کار نه، له نورو شیانو نه. درسته ده چې د قدرت جزایر له منځه ویوړي، په دې باندې ټول خلک خوشحاله دي، اما هغه خو د دې په خاطر چې طالبان اوس د قدرت طالبان دي، د دوی قدرت لپاره هغه تهدید له منځه یوړو، په زمن کې د افغانستان ملت هم ګټه ترې واخیسته. په دې چې هغو جنګ سالارانو د 40-50 کاله په افغانستان باندې هغه کارونه کړي چې ضرورت ویلو ته نشته، په هغه ټول خبر دي. دا کار د طالبانو مثبت و که د خپل قدرت په خاطر او که د افغانستان د خلکو په خاطر چې د جزر د قدرت جزيري لمن زويړ داس داس ایشو اوس خبر لته ده چې قدرت باید همیشه قدرت پاتې نسی. د قدرت او صلاحیت ترمنځ فرق داره چې قدرت څوک په زور نسی لکه چې طالبان نیولی، اما صلاحیت قانونیت پیدا کوي چې دغه قانون په اساس کې فرض کې څوک وایي چې زه تاسې رئیس جمهور یم یا امیر المؤمنین یم، اوس د امیر المؤمنین د دغه مؤمنینو کله د ترایه ورکړه، د مؤمنینو خوخه دوی کله اخیسته ده، د مؤمنینو یا انتخاب یا بل لارنه، مؤمنین نسته اما امیر استه.
د قطر په دغه دوه ورځني سفر کې به دفاع سرپرست وزیر له امریکایي استازو سره وګوري؟ حتما ورسره ویني، لکه چې مخکې وویل شول په هغه برخه کې زور سره موافق هم چې دا حتما د امریکا له خوا نه ده، یا د پدیس قطر یو د منځګړي حیثیت لري، هغه درسته ده. اما خبره دلته ده چې له امریکا سره به امریکا یو جهانی بانک سره ارتباط لري، یو بین المللي موسسې سره لري ارتباط لري. ضرور نه ده چې د امریکا هر ارتباط له حکومت سره وي. که چیرې قطر او امریکایي استازي له دفاع سرپرست وزیر سره ګوري، د نړیوالو به تشویشونه څه شي وي په دغه کتنه کې؟ نړیوال هیڅ باید تشویش ونه لري، که دا یو کوشش د دې په خاطر چې طالبانو ته قناعت ورکړي چې دوی خپل مشروعیت ترلاسه کړي، دا خو ښه کار ده که امریکا وکړي، که قطر وکړي او که خپله طالبان وکړي. دا چې نن وایي افغانستان نه موږ ویره په دې لرو چې موږ ته خطر مواجه نه سي، یا د مختلفو ترهګرو ډلو چې هغه نړیوال ترهګر دي ضرر ونه رسي، څومره پر ځای ده؟ دا افغانستان امریکا ته هیڅ وخت نه پخوا خطر و، نه اوس خطر ده ورته، نه به پاینده کې خطر وي ورته. وخت چې په افغانستان کې سیاسي استقرار نه وي، د افغانستان له خاورې نه، له قلمرو نه، له خلکو نه، هیوادونه د منطقې او د نړۍ لوی هیوادونه بهره برداری کوي، سو استفاده ترې کوي، هغه به کیږي. اما دا داسې نه ده چې د افغانستان حکومت هر څوک چې د حکومت په راس کې چې دوی یوه خاصه وظیفه لري چې دوی باید حتما امریکا ته یو ضرر ورسوي، په دې چې نور که هیڅ نه وي موږ وسایل نه لرو. څو موده مخکې دا هم ویل شول چې د القاعدې مشرانو بیعت کړی له اسلامي امارت څخه، موږ له دې تشویش لرو چې القاعده موږ ته زیان ونه رسوي. هغه تېر ځل هم چې څو امریکایانو یو بانه غوښتله چې مرکزي آسیا ته راسي، او هغه سیاسي خلا چې د شوروي اتحاد د له منځه تللو په نتیجه کې رامنځته شوی، هغه خلا ډکه کړي. نو دغه په خاطر تېر ځل هم تر هغه حده چې زه حدس وکړلی شم ډېر شیان سخته کاري وسوله، محض د دې په خاطر چې یو بانه اوسي او امریکایان راسي په د آسیا په دغه ګوټ کې چې په کلو کلو چانه وپرېښي، له هغه نه یوه سیاسي ګټه ترې واخیستله. دفاع وزیر باید څه وغواړي د غزینه؟ ملا یعقوب د دفاع د وزیر په حیث باندې یا د سرپرست په حیث باندې مهم نه ده، اما دا چې د طالبانو د یو لوړ پوړي مامور په حیث باندې هلته ځي یا بل ځای ځي، او دغه د طالبانو انزوا، د افغانستان انزوا نه بیا له سره وند، د طالبانو انزوا ته یو په یو شکل سره یو ذهنیت ایجادوي چې دوی دغونه په انزوا کې نه دي، د دې له خاطره ممکن یو نسبي مؤثریت ولري. درنو ځونکو دا ملرو بیرته راګرځو. بیا هم خیر لاس عاطف صاحب، ستاسو په اند دغه د تیارو موضوع چې کله تیر جمهوریت سقوط کوي، د افغانستان اکثریت نظامي تیارې تاجکستان او ازبکستان ته وړل کیږي، په دغه عقله دفاع وزیر په وار وار هم پر تاجکستان هم پر ازبکستان هم پر نړیوال خصوصا امریکا غږ وکړ چې زموږ تیارې باید بیرته موږ ته وسپارل سي، نن چې قطر ته سفر کوي د دغه ناستو په جدي خبرو کې به څومره یوه خبره دا راسي چې د دغه تیارو غوښتنه وسي؟ فکر کوم په دا ځای کې د افغانستان د دفاع وزیر په حق دی، دا د افغانستان د ملت په پیسو اخیستل شوي یا د افغانستان ملت ته ورکول شوي. ملت دلته ژوندی دی او افغانستان هم ژوندی دی، نه د افغانستان ملت له منځه تللی او نه د افغانستان سټیټ له منځه تللی. په دې لحاظ په د نړیوالو قوانینو تر سوري لاندې دا د افغانستان د وزارت دفاع حق دی چې د ګاونډیانو نه دې وغواړي چې د دوی تیارې بهتره راوګرځوي. اجازه راکړئ څو نقاط مختصر عرایض ولرم. کله وایي چې کله موږ وایو چې طالبان انزوا ته لاړ شي، افغانستان په انزوا کې نه وي،
زه خو د دې خبرو مفهوم بیخي نه پیږم. آیا د افغانستان پیسې چې کله کنګلې شوې دا په د افغانستان په خلکو باندې اثر وکړ که طالبانو باندې اثر وکړ؟ آیا کله چې د افغانستان پیسې کنګلې شوې او د افغانستان سرحدونه وتړل شو، د افغانستان بانکونه امریکا د دوی سویفت کوډ یې وتړل، اثر د افغانستان په ملت باندې زیات و که په طالبانو باندې؟ بناً د امریکا دغه هیډن سلیکټیو ستراتیژي د نړیوالو انساني قوانینو پر خلاف. مه هیروئ دلته 30 میلیونه انسانان اوسیږي. دا انسانان حق لري چې په نړیوال کچه راکړه ورکړه ولري، او دغه نظام چې اوسنی نظام دی دا نظام تمام شمول نه دی. اما موږ کولی نسو چې په دغه نظام بدیل څوک دی. آیا د دغه نظام د راتللو نه مخکې داسې انګیرن نه نه وای که جمهوري له منځه لاړ شي دلته به خانه جنګي او انرشي منځته لاړ شي؟ راسي هغه انرشي چیرې؟ وجه یې دا دی چې دغه نظام کې ستونزې شته. دغه نظام ټول شموله نه دی، اما دغه نظام بدیل هغه خلک نه دي چې د دغه نظام پر ضد په نړیوال کچه لابي کوي. پخواني کدرونه دې حفظ کړي، پراخ بنسټ دې کړي، اما هغه خلک چې د افغانستان نه پیسې تښتولي، غلا یې کړی، چور یې کړی، چپاول یې کړی، دلته بلډنګونه جوړ کړي، د افغانستان دننه بشری جنایتونه کړي، بشری جنایتکارانو لیست کې دی، هغه دوی د افغانستان د سترې با عزت او با شرف ملت استازیتوب نه کوي، بلکې د طالب د پښو ګرد هم په هغه دوی شرف لري. طالب حداقل زه په طالبانو انتقاد لرم، دا اوس هم د طالبانو د ډیرو نظریاتو سره موافق نه یم، اما دا خو نشو ویلی چې طالب د ښکېلاک پر ضد ونه جنګېد، د امریکا د جنایت پر ضد ونه جنګېد. دلته ناتو هغه ټول جنایتونه چې د ټولو نړیوالو قوانینو او انساني موازینو پر خلاف په افغانستان کې ونه کړ، همدغه ملت طالب بسیج نه کړ، د دوی په مقابل کې اوچت نه سو. دا د خبرې یو اړخ دی. اما د افغانستان اسلامي امارت نه مو غوښتنه دا دی، یو د حرب ژبه دی او یو د حکومت ژبه دی. پرون ته د یو ګروه او د یو جریان او د یو ډلې مشر وي، نن ته د یو نظام او د یو هغه خلک چې کیلی خرڅوي، مالټي خرڅوي، په جیل کې دی، په زندان کې دی، طالب دی، نه دی، پښتون دی، ترکمن دی، ازبک دی، ته دغه امارت اسلامي افغانستان د ټول ملت امارت باید وګرځي. د نجونو مکتبونه تړي، ته په خپله تیشه اخلې، په خپل پښه یې وهې. ستانیزي صاحب دغه انتقاد درلود چې تر اوسه پورې افغانستان په رسمیت نه ده پیژندل سوی. کله چې موجوده واکمني په رسمیت نه وي پیژندل سوی، دوی حق نه لري چې تیاری ترلاسه کړي. دلته دوه خبرې ډیر مهم دي چې افغانستان باید په رسمیت وپیژندل سي، او افغانستان مگر کاملا افغانستان انزوا کې نه دی، او دغه نظام اوسنی هم یو نیمه مشروعیت لري. نیمه مشروعیت دا معنا دی چې د قدرت پر ګدۍ دوی ناست دي. په افغانستان کې یو سیستم د افغانستان کې غلا نه کیږي، چور نه کیږي، اداره لري، تلویزیون لري، خبرې لري، د چین سره کینی، د امریکا سره کینی، د روس سره کینی، د افغانستان د ملي منافعو له ادرس نه خبرې کی. مفهوم یې دا ده چې دغه ملت حق لري، دغه نظام حق لري چې پوښتنه وکړي. پاتې شو د افغانستان د رسمیت پیژندلو موضوع. افغانستان، امریکا نور په هغو خلکو باندې، په هغه جنایتکارانو باندې پانګونه نه کوي، دغه ملت د بالکل بده مطمئن اوسیږي. نور هغه خلک چې په کولاب کې راټول شوي، یا په فرانسه کې د یهودي ژورنالیست له طرف ورته لابي کیږي، یا د صدا او سیما ایران نه ورته لابي کیږي، یا په اسلام آباد کې ناست دی خبرې کوي، هغه د افغانستان د ملت استازیتوب نه کوي. لاره د حل امارت اسلامي افغانستان ته په اوسنیو شرایطو کې داده. کومه جرګه چې د علماو جرګه جوړ کړې وه، د علماو جرګه وه، اما د کې د پوهنتون استادان مشران نه وو. پر یو ملي ستره لویه جرګه د منتج شي چې هغه کولی شي د افغانستان داخلي مشروعیت او نړیوال مشروعیت ترلاسه کړي. مننه. د دفاع سرپرست وزیر باید له قطر څخه څه وغواړي؟ اولین باید د دفاع سرپرست وزیر د قطر څخه باید د امریکایانو چې په تاجکستان کې زموږ د اوایي ځواک غصب یا تاجکستان والا او یا ازبکستان والا اوس خېټه پراچولې ده، او امریکایانو هم ننګه کړې ده چې موږ باید تاجکستان یا اوکراین ته ورکړو. باید دغو موضوع باید اولین باید دا ورسره شریک شي. دوم چې دغه ګواښونه یا دغه وام یا دا خطر چې امریکایان لري یا ناټو لري، پا
هغه عقل باید دفاع وزیر ته وایي چې وروره څه رقم چې ما اوله ورځ وعده درسره کړې موږ پر هغه وعده باندې ولاړې تاسې تشویش مه کوئ او درېیم باید دغه د رسمیت پیژندلو په عقله چې اوس افغانان لکه دوستانه چې ویل یعنی باید سړی خپل شخصي دغو ته باید یوازې مراجعه ونیسي باید افغانستان دا دربدره ولس ته چې نن په دغه بازار کې ټکسي چلی ګندنه خرڅوي پیاز خرڅوي بانجانو پټاټې خرڅوي او یا نورې کونډیانو اطمینان په بازار کې فکر کوي یعنې دا ټوله که زموږ رسمیت افغانستان حکومت وپېژندل سي او دغه بندیزونه چې اوس پر شخصي بنګونه دي یعنې پر سرمایهدارو تجارتي یعنې پر نورو موردونو باندې چې راځي یو لیټر تیل اوس په 130 افغانۍ 140 افغانۍ ته ورسېدل یعنې نور خوراکي مواد دلته ورځ په ورځ ګرانېږي باید د رسمیت ته پېژندلو چې امریکایانو تاسې خو دلته په $2 میلیارد مصرف کړل دغه حکومت ته وویل چې مثال پاسات ورکه ورکه نک ورتودل چې جنگ ورکه ورکه نک ورتودل چې مواد مخدر ورکه ورکه نک چې ورتودل چې قومونه او خلک راټول کړه ټول نه کړل ما خو ساولین کې جنگ ورکی تاریخ من بند کړ دوه کار کې زب طالب پاتم طالب وای ز پاتم چې هغه یو اقتصاد یو د افغانانو راټولې دل ده د دې د پاره مشته وخت راکې چې موږ افغانان هم راټول کړه ولو داخله افغانستان کلا نه لاستې کافي نه دي تاسو وګورئ دلته په هغه نور حکومت شل کاله تیر کړل چابر ټول چې وروره تولې دغه پس دنور کې بر وخت ضرورت سته یعنی وس لاس میشه زوم یو لاس میشه نور ورته ګرسي یو کال نور ورته ګرسي زغم په کار دی دلته جګړه تیر سوی ده طالبان د جنگ دغه ځاینه ست دلته د رقم رقم به مان پر دی باندې ملو دلی دفاع وزیر باید دفاع وزارت په موقف حل ته خبري وکړي چې د افغانستان امارات اسلامي پاسته ده دفاع وزیر هم د افغانستان د وسلواله ځواکونو سرپرست دفاع وزیر دی او هم دغه احکام او اسلامي نظام یو لوړ رتبه یو هغه شخصیت چې د افغانستان خلک او د افغانستان ولس یې صبر کوي او نړیوال او ناتو می صبر دی ملای کوم مجاهد باندې کوي نو باید په کوم ورو دونه کې چې دوی د څه کم تضمین او کم ضمانت واړي او د دخلی واوري دا پرون وزیر خارجه متللو خبر ورسره کړی وي نړیوال وای چې مونږ ویره لرو چې نړی ته خطر مواجه نه دلته اسلامي امارات په وار وردا خبره کوي چې نړیوال د مداخله نه کوي د افغانستان په چارو کې او افغانستان هیڅ یو ته خطر نه ده دغه دوه مسایل تر اوسه لا نه دي حل سوي دفاع وزارت به څومره وکولی شي چې دوی ته تضمین ورکړي په دې خپل د ټول مشکلات نه سیاله ده د دفاع وزیر اولنۍ سفر دی چې قطر یو تا یا نور هغه د ناتو مربوط مسولین راځي خبري مخامخ ورسره کوي اولین سفر دی خامخا به پر ځینو مواردو به خبري ورسره کوي چې دغه د افغانستان اسلامي او ملي ارزښتونه په نظر کې د نیولو په خاطر د افغانستان د وسنی ولس چې د مشکلاتو او سنځو ناخوالو سره مخامخ دی د اقتصادي او بیکاري په دې اړه خبري یعنی جنگ ورکیدل اقتصاد وسره تل دامه او جګړه غواړي دامه او جنگ غواړي د افغانانو برته راټولېدل چې مثال د طالبانو پر ځین باندې کار وشاوروره ای امیر المؤمنین د افغانستان د طالبانو د احکام او اسلامي نظام مشره ته واځي دغه طالبانو امیر المؤمنین نه ته واځي دغه چا چې تاسو سره جهاد کوي توپک اخی سي د امیر المؤمنین نه ته د افغانستان دغه ولستونو کاغذ زره دی کوزبک ته کداجک ته کپرم په حکومت کې او کپ خلک کې او کپیس کې او کپتاجک کې او ته د ټول امیر المؤمنین ته چې دغه شیخانو صاحبانو په لوجرګه کې خبري وکړه زه پر دغه لوی پر ټول شیخانو باندې وکړم امیر المؤمنین د افغانستان د ټولو ولسونو د پلار په پیسو کې راځي دا د یو مشر په پیسو کې راځي باید د شفقت ته مهرباني د زغم د وسیلې څخه کار واخی کم شفقت تا وکی دا د موږ په تاریخ کې به داستانه وشتای چې ته اپ وکړن دلته په زراو په لکاو افغانان به مرکېدلای ویني به بدلای خو ته به دی مخ ونی کې داستا په تاریخ کې نکل کیږي کدی پرون ویلی وای چې ګوره وزیر داخله ګوره وزیر دفاع ګوره رئیس امنیت ملي وزیر خارجه ټول افغانانو ته ټول کډرونه د غیژ ورکې تیر په تیر ير پر ير کې دا انده وخت په اړه خیانت وکي د اسلامي نظام حاکم نظام په خلاف یې کار وکي محکمه اعدام کړي زجران اعدام کړي منګت پر سترو کړونو باندې به نور کسې ختمي مننه له کوزه سیبل تاسو ستانه زای سی باوم در از مختار سیب درنوندور کو تاوده بسره پر امدی زی پای ترسیږي لاله دلمو مننه